پدرمونکو څنګه اوریدونکو دا وایس اف امریکا دیوا خبری خبرونه د واشنگتن ډي سي د سټوډیوز نه نیخ پنی غوري او ری وسمزو جنوبي وزیرستان ته د جنوبي وزیرستان په ځم ورسک سیمه کې نن د یو ځای لشکر لخوا د دریو کسانو کورونه سوځول شوې دي په سوځول شو کورونه کې د یو تن مالک وایس اف امریکا دیوا ته ویل دي چې نږدې 300 پورې کسانو چې د یو لشکر په صورت کې راغلي د کورې سوځول یو سره د دې چې د امنیتي عسکرو ته پولیسو ته او ځای انتظامیه ته ویل چې د لشکر برازیل د کور به سيزي خو دغه سیمه د پولیسو افسر بیا وایس اف امریکا دیوا ته ویل چې دا د دغه تن او د لشکر چې کوم مشران دي دغه ترمنځ په ځمکه باندې شخصي لانجه وه او کله چې دی خبر شو دغه لشکر کورونه سوځولي وو تاسو ته در یاده کو چې قبایلي پخوانی قبایلي سیمه په خیبر پختونخوا کې د ورګډې وروستو دغلته د پخوانی فاټا چې کوم دغه لشکر وي یا لشکر به جوړو دی په هغه باندې د بندیز غوښتنې هم کیږي تفصیل اعلان میټنه په دې رپورت کې وړاندې کوي د خیبر پښتونخوا په قبایلي ضلع جنوبي وزیرستان کې د کورونو سوځېدو تازه پیښه 13 ورځې سهشنبې په ورځ رامنځته شوې او د اعظم ورسک په علاقه کښې پولیس وایي خلک د لشکر په شکل کې راغلي او یو کور یې سوځولی دی د جنوبي وزیرستان د پولیسو مشر ډي پي او شوکت علي وایي صف امریکا ډیوه سره په خبرو کې د کورونو سوځېدو تایید وکړو د سوځېدلي یوه کور مالک چې خپل نوم یې خان بادشاه یادولو وایي هغه او د هغه د کوم سرکښیرو څلور نورو کسانو کلونه وړاندې دغلته 2500 کیناله ځمکه اخیستې وه او انتقال یې هم شوی و خو تور لګوي چې د زلي خېلو قبیلې بیا په دغه ځای پوښتنې راولاړې کړې او دې ځمکې ته یې لانجبنه وویل او یوه اونۍ وړاندې د دغو کورونو ورانولو دپاره جرګه کړې وه هغه دا وکوي چې پرون بیا د 1300 کسانو پورې یو لشکر راغلی او د هغه کور سره دوه نور کورونه هم په علاقه کښې وسوځول خان بادشاه تور لګوي چې د کور سوځولو نه وړاندې پولیس خبر کړی و پوځ ملیشې انتظامیه او عدالت ته هم ورغلی و خو چا یې کور ونه ژغورلو دا کوم ځلې خېل راته وو چې تاسو دا بدي نه کوي د عمل کومیر اوس په زور یوري ای سي ته ډي سي ته کمشنر ته د زالۍ کلا ته خمران ته ټول ته م اطلاع ورسوله حکومت موجود و ای سي موجود و دا لشکر روغی د موی کور آر شای تباکا خو پولیسو مشر شوکت علي وایي د ځمکه لانجونه یادول کېږي او بیا دلته قبایلي روایت دي چې سرغړونه یې کېږي خلک بیا په خپله فیصلې اوروي او دوی په دغه پیښو د وړاندې څخه نه خبر کړی شوی د سیمې یو زاید جرنالیست خالد میراج وایي قبایلي ضلع چې په خیبر پښتونخوا صوبه کې نوې ګډې شوې دغه رنګ پیښې ډېرې پکښې کېدې خو د سیمې خلکو ګڼل چې دا علاقې په صوبه کې ګډې شي دغه ډول عملونه به ودرولی شي لرویشتام کور دی چې په پټه مرج نه بعد چې کیم دی دغه کور ړنګېږي دلته صرف یو د ایاز وزیر کور چې کیم و هغه بعد شي ځکه چې هغه ول د ایم پي د طرفه ډېر زیات پرېشر و هغه کور بعد شه نور د چې کیم ګوري نه دی د دوه درې ورځې کېږي چې دلته ړنګېږي دغه د انتظامیه او د پولیس په موجودګۍ کې چې کیم دی دغه کورینه ړنګېږي د اعظم ورسک تازه پېښې ته په ټولنیزو رسنیو هم سخت غبرګون ویل شوی او پوښتنې راولاړې شوی چې قبایلي علاقو ته پوره حکومتي نظام غځول شوی او ټول قوانین په ځای شوي بیا څرنګه څو کسان وکړی شي چې د چا کور ړنګولو پرېکړه وکړي پولیسو مشر شوکت علي وایي د ایاز وزیر کور ځکه وژغورلی شو چې د وړاندې نه پولیس خبر کړی و او اوس چې دغه پیښې کېږي هغه تور لګوي چې پولیس پرې د وړاندې څخه نه خبر کړی شوی او دغو خلکو په خپله کورونه خالي کړي او بیا د علاقې خلکو سوځولې دي په قبایلي ضلعو کې وخت په وخت داسې پوښتنې راولاړېږي چې دغه علاقې په صوبه کې ورګډې شوي دي خو دغلته قانون او آیین په بشپړ ډول نه لیدل کېږي چې په عمل کې راوستول شوي وي ادنان بیٹنائی وی او اے ڈیوا